سلامونه نیک هیلی درنو ملګرو لیدونکو ولاړیو په بنیر کې بنیر ته پرون راغلی او د ښاغلي منیر بنیري صاحب د کتاب سپینې سپینې موایا مختنې ته شانواز باکر اتل افغان منتظر خان دغه ټول ملګري پرون راهیسې راغلي بیګاش پم زمونږ منیر بنیري صاحب سره وډیره مننه کوو د دوه میلمه پالرو د دوه ټولو کلیوالو مننه کوو د پرون راهیسې باران شروع دی ډیر ښایسته باران شروع دی د بنیر په دنګو غرونو باندې باران شروع دی په شنو پټیو باندې باران شروع دی په دغې وچو وچو ځمکو باندې باران شروع دی په دغه ماحول کې بهر راوتي او چترې هم راغستې دي منیر بنیري ته او شانواز باکر صاحب ته هم دغه تکلیف ورکړی بلکې زمونږ خو ملګری دي نه ته مننه کوو نور ته دا وایو چې تکلیف دی زمونږ بنډارونه وي دغه شی شانواز باکر صاحب را سره ولاړ دی منیر بنیري صاحب باکر صاحب را شعرونه وغواړ باکر صاحب ډیره زیاته مننه مولوی صاحب په اجازه د غزل نه مخکې یو دوه شعرونه دي چې حیران ناستم د هجران په شپه باران ته حیران ناستم د هجران په شپه باران ته څاڅکي ځمکې نه خاته پورته اسمان ته په لاسونو کې مې نه راټولېدله ما پنځه کونجه دنیا راوړه جانان ته دا یو غزل دی چې په محبت باندې خپل زړه وینځما په محبت باندې خپل زړه وینځما زه په اوبو باندې اوبه وینځما زما د لاس نه د چا نوم را نشي مورې نور لوخي د کور نه وینځم زما د لاس نه د چا نوم را نشي مورې نور لوخي د کور نه وینځم نو شعر پکې دی چې زه هر شپه په خوب کې سکم شراب سحر په زهر باندې خوله وینځم او بیا د چا یاد لیونه کړې ما بیا د چا یاد لیونه کړې ما په خپل اوخ په خپل باړه وینځم باکره دومره وچکالی شو توبه باکره دومره وچکالی شو توبه خپل جامې په بارانه وینځم دا یو بل غزل دی چې یو نظم دی عنوان یې دی زندان تازه نظم دی چې په یو زندان کې کېدم لکه په ځان کې کېدم توره تیاره و پکې زما به شپه و پکې یوه مرغۍ را سره هم بندي وه له یو دیوال نه الوته په بل دیوال کې ناسته زمانه زړه زیات داغېد رزیده زنځیر زندان د دروازې درزیده او زه لګیا وم سوری مې په دیوال کې ویسته چې دا مرغۍ له دې جهان نوزی د تور شپو لدی زندان نوزی اوس چې وتلی د هماغه مرغۍ لزان سره نورې مرغۍ راولي وای بهر د انسان مرګ له انسانان ولاړ دی مونږ لخ زندان خده بهر را تخکاریان ولاړ دی په دې زندان کې نور تنگ شوی ام بهر زما زنجیر ماتی گنه باکره خپل خپ ماتو هاي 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 هر سپر لیکي بده پیر بابا ته غواړي یارانه د بنیری اسانه نه ده باکر صاحب نو یو بل غزل اورو غزل دی چې په خاموشۍ کې شور په شور کې خاموشي ډیره ده دا بادشوی خار په غې کې تنهایی ډیره ده او لکه د مور په غې کې هر مرغه ته ځای ورکوي لکه د مور په غې کې هر مارغه ته ځای ورکوي په دغه ونو کې لمونږ مسلمانی ډیره ده او داستا په زړه کې اوسېدل د هر چا وس کې نه دي منیر جانه داستا په زړه کې اوسېدل د هر چا وس کې نه دي هر سړی وایي چې د دې کور کرایي ډیره ده داستا په زړه کې اوسېدل د هر چا وس کې نه دي هر سړی وایي چې د دې کور کرایي ډیره ده چې د چا یاد نه وي نو غم وي چې غم نه وي درد وي زما د زړه په خار کې څومره مزدوري ډیره ده هر چا لړلې دی پرې جیب اوس تر لمنې پورې په دې وطن کې سیواد کم خو سیاحي ډیره ده باکره ځکه مې د هر چا نه خپل ځان راټول کړ انسانیت پکې دی کم دلته خدای ډیره ده د بنیر د غنمرنګو سره کېږي د بنیر د لیوانو سره بسکې منیر بنیر جان نه یو شعر او هغه له منیر بنیر صاحب یو بل غزل هم زموږ ملګرو سره شریک کړ ډیره مننه یو دوه درې شعر و درته ما چې د مینې تند لیونی تند وی د مینې تند لیونی تند وی بورا د ګل نه سمې ویني وس کې جنگ د اور جوړه بس کا کنا جنگ د اور جوړه بس کا کنا تا د کابل نه سمې ویني وس کې هغې ته ووایه چې ستا غمونو
د یو پاگل نه سمې ویني وس هغه ته وایا چې ستا غمونو د یو پاگل نه سمې ویني وس کې او یو درې دوه درې شیر نور چې چاله به عزت ورکای چاله به پیسہ ورکای چاله به عزت ورکای چاله به پیسہ ورکای زولې ساړو بشم رزق خواغه ورکای زولې ساړو بشم رزق خواغه ورکای جون چې په نشه تیرای شپه چې شوګیره تیرای جون چې په نشه تیرای شپه چې شوګیره تیرای جون چې په نشه تیرای خپل ځان سره ظلم کای خپل ځان سره ظلم کای خپل ځان له دوکه ورکای او دغه شیرونه چې دغه دوه درې شعر به دغه ویم چا به نه یې ریکارډ کړي چې د شپږو خویندو وروره یا بې پلاره نازولیا د شپږو خویندو وروره یا بې پلاره نازولیا حلاد زرکلن که زما یاره نازولیا د شپږو خویندو وروره یا بې پلاره نازولیا الله دې زرکلن که زما یاره نازولیا که رنګ دې د نمیر که د غانټول که د ریدي وي خو قط دې داسې دنګخه دی چیناره نازولیا که رنګ دې د غانټول که رنګ دې د نمیر که د غانټول که د ریدي وي خو قط دې داسې دنګخه دی چیناره نازولیا د سوال نشه مې کړې خو کمال نشه مې کړې د سوال نشه مې کړې خو کمال نشه مې کړې د سترګو نه مې موزه خماره نازولیا او دې غزل نه به واړو خو بل به درته ووایم چې زه د بلا ښکلو نازولی وم زه د بلا ښکلو نازولی وم زه په ماشومتوب کې دومره ښکلی وم حسن دې دانه دانه راټول کړمه سترګو دې دانه وانشیندلی وم حسن دې دانه دانه راټول کړمه سترګو دې دانه وانشیندلی وم ناسوم د شرابو د ولې په جای زه بیګا په خوب کې چرته تللی وم ناسوم د شرابو د ولې په جای زه بیګا په خوب کې چرته تللی وم او داسې په بمونو به دې نه ویشتم زه د چا د خټو ګټو کلی وم داسې په بمونو به دې نه ویشتم زه د چا د خټو ګټو کلی وم او زه د اترنګ ګلو مزر مړاوی شوم پیغلې په ورغوي کې کرلی وم زه د اترنګ ګلو ما زر مړاوی شوم پیغلې په ورغوي کې کرلی وم.